په میاوالي کې چې کوم ماشومه خپل پلار وجري بعد هغې په قبر باندې داسې عبرتناک کار وشو چې ټول خلک حیران کړل او ټولو خلکو توبې وویستې، ځکه چې دا خبره او دا کار د یو معجزې نه کم نه و. که تاسو هم دغه ویډیو کتل غواړئ چې په دغه ځای کې څه شوي دي او کومه داسې معجزه او یا کرامت مخې ته راغلی دی، نو ویډیو راسره تر اخره وګورئ. درنو دوستانو، چې تاسو هم د دې ټول حقیقت او معلوماتو نه خبر شئ، خو که تر اوسه پورې تاسو زمونږ چینل نوی سبسکرایب کړی او زمونږ چینل کې نوی یې، نو مهرباني وکړئ هم نو زمونږ چینل سبسکرایب کړئ چې په راتلونکي وخت کې هم زمونږ د چینل نوی ویډیوګانې تاسو ته په وخت او په اسانۍ سره در رسیږي. قدرمنو او درنو دوستانو، تاسو ته خو به معلومه وي چې څو ورځې وړاندې په میاوالي کې یو بدبخته پلار راپسېدلی و او خپله د ورځې لور یې په ډېر بې دردۍ سره وژلې وه، او بیا یې دلیل دا ورکولو چې زما لورګانې نوي خوښې، زما زامن خوښ دي، نو په دې وجه باندې ما نه غوښتل چې زما لور دې په دې دنیا کې ژوند وکړي، نو ما د هغې د ژوند خاتمه وکړله. د هغې چې کله جنازه وشوله، نو ټول کورنۍ او د کلي څومره خلک چې و ټول ډېر زیات خفه و، ټول ورپسې په چغو ژړل او په دغه هلک باندې لعنتونه ویل چې ولې داسې ناروا او غلط کار کړی دی. درنو دوستانو، دا هم یو د کرامت او معجزې نه کم خبره نه ده چې د یو چا په جنازه کې ټول خلک خفه وي او د هغه په مرګ باندې د زړه نه د خفګان اظهار کوي. نو داسې معلومېده چې یو ډیر د غم ماحول دی او ټولو خلکو دغه ماشومې ته دعاګانې کولې او د په پلار باندې لعنتونه ویل. د ویډیو د کتلو مو ډیره مننه کوم. تاسو داسې خلکو ته داسې پلارانو ته څه پیغام لرئ؟ خپل کمنټ را سره ضرور شریک کړئ، او نورو تازه معلوماتو لپاره در سره زموږ چینل خان کلیک هم سبسکرایب کړئ. تر بیا مو په لوی الله سپارم.